اسلام فالو هی واد د جهاد فالو هی واد د غیرت او سیګنتون د پګړې والو هی واد د خور ساتلی د ساتون کې د باد پوننګ او غیرت دا زمون غبرو او عزت مون غړو پوینو اخلو د خاور کې ساده حريات تیر یو لخپل سرا لخپل مال او لخپل ځان افغانستان